अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन्न सय्यदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वला तुबाशिरूहुन्न व अंतुम आकिफून फ़िल मसाजिद तिल्क हुदूदुल्लाहि फला तक़रबूहा कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु आयातिही लिन्नासि लअल्लहुम यत्तक़ून क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मक़ामिन आख़र इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फ़ज्र क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम मन क़ाम लैलतल क़द्रि ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़न्बि औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शानि हबीबिहि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ढेरों गैरतमंदो दीन मयनो मुसलमानानो हाजिरीनो सामीनो नाजिरीनो सामीनो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहुं मांद ढेर बेहतरीन म्याश अगर आवस्ते दा ढेर बरकतुन वाला ढेर द फजीलत म्याश था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द मुंगो तासु टोल तबदी म्याश की द सही इबादातो और द सही अमालो तौफीक रा नसीब की। मोहतरमो
تیر جمعه د تراویح متعلق ضروری خبرې ذکر شوی وي چونکه دویمه عشره شروع ده او بلې جمعې نه مخکې دریمه عشره شروع کیږي د روان د ګل د ورځې نه تقریبا دریمه عشره شروع کیږي او په دریمه عشره کې مسنون عمل هغه د اعتکاف دی نو ضروری ده چې د اعتکاف متعلق یو څو خبرې ذکر شي محترم اعتکاف ویل کېږي ورکاولو ته او بندېدو ته انسان در آکار نه منشي او بند شي چې کوم دی بغیر د رمضان نه یا بغیر د اعتکاف نه دی کوي شي دی د هغې نه منشي لکه عموما بهر ګرځېدل د جومات نه دا خو منع نه وي خو چې کله معتکف اعتکاف ته کېناسته د خپل اعتکاف د حدود بار چې کوم د اعتکاف حدود دي د مسجد یا د زنانه لپاره د کور کم حدود د اعتکاف دي د هغې نه بار وتلل دا ورته بغیر د اجازت نه دا منع بیا دې نه منع شي دې نه روکاو شي منع شي محترمو د رمضان مبارک په دې میاشت کې دې عمل ته الله رب العزت ډېر لوی مقام ورکړی دی او دا اعتکاف چې کېږي دا د یو شپې د حصول دپاره کېږي په رمضان مبارک کې یو شپه داسې ده چې د هغې ته الله رب العزت ډېر لوی مقام ورکړی دی الله رب العزت فرمایي لیلة القدر خیر من الف شهر د یو زر میاشتو نه دا شپه په دې کې عبادت کول داتې د یوې شپې دا عبادت دی افضل او غوره دی او بهتر دی محترم چونکه الله رب العزت قرآن مجید چې کوم نازل کړی دی په یو ځای باندې دای متعلق الله رب فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر الله رب العزت په کوم شپه باندې قرآن نازل کړی دی داغه متعلق فرمایي چې مونږ د لیلۃ القدر باندې را قرآن نازل کړی دی او بیا وروسته د دې مقام ذکر کوي چې په دې کې عبادت کول دا د زرو میاشتو نه زیات افضل او غوره دی محترمو لومبه مساله هغه د نارینو لپاره په مسجد کې د اعتکاف ته الله رب العزت په دې اجر څور کوي جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمای من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه کم کس چې د لیلۃ القدر په شپه باندې ودرېد او عبادت پکې وکړو تلاوت پکې وکړو ذکر اذکار پکې وکړو نور نیک کارونه پکې وکړو خو شرایط ول ذکر کوي ایمانا د ایمان په حالت کې به ایمان او عقیده چې ایمان صحیح چې کوم ایمان الله ته مطلوب دی عقیده کوم مطلوب دا عقیده ټکی
که بی ایمان سړی په لیلۃ القدر باندې بلاشي نفلونه وکي بلاشي ذکر اذکار وکي الله به اجر نه ورکوي او دویم د ثواب امیدي دا الله نه امید لري چې ما دا په الله اجر راکړي د دنیا لالچ د دنیا ریا چاته خودل دکلاوا د دنیا بل څه مقصد دای پکې نه بلکې دا مراد دای اراده دای چې معنا الله رضا شي الله به ما ته اجر راکړي بداسي عبادت باندې ليلۃ القدر په عبادت پدې کې ودرې د عبادت یو کو ذکر اذکار وکړو الله رب العزت پتا گناهونه معاف کړي مخکینی کې گناهونه چې کړی دي الله بہتا معاف محترم الله یو خبر ذهن کې یاد ساتل پکار دي چې کلم په عبادت باندې گناهونه معاف کیږي د دین مراد د علماء کرامو چې کمرای د دادا چې دین مراد واړه گناهونه دي غټ گناهونه په عبادت نه معاف کیږي یا پردي حق دا په عبادت نه معاف کیږي چې سړی د بل پیسې والیو یې د چانه ازمکه نیولې ده یہ خور له حصہ نه د ور کړی یہ پچا باندې ظلم کړی دی داغه نه څه شي نیولې دی د چا حق په دی یا د عبادت په باندې حق دی عبادت داسې په باندې حق دی د دې ادا کړی نو بدی باندې باندې اعتکاف باندې یا په بعضو اعمال باندې دغه چیزونه ختميږي نه د دې نخلاصي پر دې حق ادا کوي البته واړو ګناهونه الله معاف کوي په دې باندې کما عبادتو کی قضا دا په قضا راوړي ده دي دا څنګه چې د قضا معاف شو نه قضا او نه معاف کیږي محترم بل حدیث مبارک کے راضی یو گناہونه الله معاف کوي مخکینی گناہونه معاف کوي اعتکاف دومره لوی اجر لري دویم حدیث مبارک کے راضی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے منقول فرمای چې په یوې ورځې په اعتکاف باندې الله رب العزت دومره اجر ورکړي چې دې بندا د معتکف او جهنم په منځ کې بدرې خندق فاصله الله پاک ګرځي دیوی روزی په اعتکاف باندې بیا فرمایي د یو خندق فاصله څومره ده وجد زمکه نه د اسمانه پورې فاصله یو خندق فاصله ده یو کند د خندق دومره باندې جهنم نه لري او دا یوی روزی په اعتکاف باندې درې خندق باندې لري په یو کې دوه خندق راغلي یو روایت او بل روایت کی راضی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منقول فرمائی کم کس چې اعتکاف کی الله رب العزت وتا د دو عمرو او د دو حجونو اجر الله ورکړي مون مسلمانان کمزور خلق دي مالی اعتبار سره کمزوري الله رب العزت د حج او د عمره اجر غواړو بلاش پیسې دا سره شته نه الله دې راکړي الله دې اسباب مهیا کړي چې عمره او حج لاړ شي کنه شو کولی نو کم سے کم اعتکاف کې نو دا اجر هو الله راکړي کنه نو په اعتکاف باندې دو عمره او د دو حجونو عمره الله اجر ورکړي محترم دا شو اجر او ثواب او فضیلت الله به څومره اجر او ثواب ورکړي دیم د دې اهمیت سره جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم
هر کال اعتکاف کړی دی. او په یو موقع باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه منقول دي، صحابه کرام فرمایي و جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رمضان مبارک په اولنې عشره کې اعتکاف وکړو، خیمه لګولې او اعتکاف وکړو په مسجد نبوي کې. چړمبه عشره ختم شوه، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته فرمایل چې اے زما صحابه کرام، ما هو د ليله القدر د حصول لپاره اعتکاف کو پړمبه عشره کې ما د ليله القدر میلاو نشو، لہذا پر روانو شلو روزو کې 2 عشرو کې به تلاش کو که څوک غواړي نو ما سره اعتکاف کې کینې. فرمای صحابي فرمای با صحابه کرام جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره اعتکاف تکین اصل په 2 عشره کې. بیا جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله 2 عشره برابر شو، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا صحابه کرام ته مخاطب شو، وی فرمایل اے صحابه کرام، ما دا لیلۃ القدر تلاش کو په 2 عشرو کې ملاو نشو، او ما تا ویلی شو چې په اخرنه عشره کې دی، په اخرنه عشره کې تلاش کو سو واړی ما سره اعتکاف تکینه. بس صحابه کرام نور مسرکین استل. اور روایتوں کے راضی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کال اعتکاف کړي، او په کم کال باندې دنیا نه رحلت کو. نو بعض محدثین ذکر کړي جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 عشره اعتکاف کړي. بعض فرمای یو په هغه موقع چې په رمضان مبارک په میاشت کې و، یو بغیر د رمضان نه هم اعتکاف کړی. محترمو، دا مسنون عمل د سنت عمل. علماء کرام ذکر کوي چې په یو کلی کې هیڅ یو کس اعتکاف ته کېنه ناسته، د کلی ټول خلک ګناهګار دي. سړي ټول خلک ګناهګار دي. که یو کس کېناسته د باقي ټول خلکو غاړه آزاد شوه، غاړه اخلاص شوه، ګناه نه بچ. او که بیا یو د کلی 15 کسان کینی او که 10 کسان کینی نو جایز دی، هر څومره چې کینی اعتکاف ته. اعتکاف په هغه مسجد کې کیږي کومه کې چې د جمع مونځ کیږي. بعض جماعتونه داسې جمع مونځ پکې نه کیږي. تاسو به دا جماعتونه لیدلي پای کې اکثر د جمع یو مونځ شي بل پکې نه کیږي، بس داسې. نو په داسې جماعت کې اعتکاف ته ناسته نه ده پکار. نارینه په هغه جماعت کې کینی چې په کم کې ده جمع 15 وخت مونځ کیږي. البته که د محلي مسجد دی او د جمعې مونځ پکې نه کیږي، بیا هم کې ناستل جایز دي کی دي، خیر دی. دی به د جمعې منځله د جمعې مسجد ته ځان رسوي، خو دی به دا اهتمام کوي چې ډېر مخکې به هم نه ځي، او چې مونځ کې بیا به واپس خپل جماعت ته فوراً راځي، بغیر ضرورت نه په لار کې ساریږي نه. محترم، دا خو مسنون عمل لے. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدیب اہتمام کرے دی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چکلبا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کو بدی کی بے ڈیر زیاد اہتمام کو، بدی کی بے دا اعمال و اہتمام کو، خصوصاً دا قرآن دا تلاوت اہتمام بے ڈیر زیاد کو. مسنون عمل دے بدی کی دا بیا پا اعمالو کے خلق بھی اعتکاف کی بسکو
اعتکاف کې بس کو اکثر خلک دا تاسو کوي څه کول پکار دي د قران تلاوت کول پکار دي زیات نه زیات تلاوت د قران او نور اعمال داسې دي چې انسان په یو عمل ستړي شي بل عمل دي شروع پناس د قران تلاوت کې ستړي شوي ودرېږي دغه نفل پکې وکړه چې ممنوع وقت نه یاله تو نفلونه یو کړو بیا په نفلونو ستل شوي پنځه لسته وکړو یادې سلور وکړو یادې شل وکړو ستل شوي بیا کې نه قران تلاوت وکړه یا دعا وکړه دې ډېر واچ او سمله پکې ذکر اذکار کو سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر استغفر الله وایا استغفار جات اهتمام کوا البتہ پدې کې بازی کارونه من دي چې هغه نزان ساتل پکار دي دله لعبنا فذل خبرنا فذل وینانا ممنوع کارونه هو خصوصا ځان ساتل پکار دي کوم من دي حرام دي خو هغه کارونه چې هغه کبل فرض حرام نه دي خو خنه خای هغه کارونه ځان ساتل پکار دي البته معتکف خوب کوي چې سملی خوب دی خوب ورای کې دروازه خوب کې د شپې کې ځان له ترتیب جوړ عموما ځل سره یو خبره کوم اکثر مون چې اعتکاف ته څوک کینی خپل حقینونه خپل اکثر نه کینی ځکه بلا کارونه دي او ګران کار دی دا وسوک کوي خپل خو نه کینی نو که مسلمان د کلی یو کس زړو کیو کینی نو مونږ بیا څه وشو تماشه دی خو دو ځکه لم راشم بده اعتکاف والے ودی دا خوب دام په عبادت کې شمار زما استاد بار د قران تلاوت نه بهتر دی د بهر نفل نه دا بهتر دی دا خوب دا یو خبر یاد ساتو چې بیا دا نه وایو چې دی خو دی نو خوب مو د جایز دی کوي شهر ټیم چې کوي دی محترم د معتکف لپاره حدود مقرر شوی دي تلک حدود الله بعض حدود داسې دي چې د هغې خیال ساتل پکار دی به دې حدودونه بغیر د ضرورت نه بار ته نه وځي او حدود د نارینهو لپاره په مسجد کې هغه د جماعت حد دی کوم دی کې جماعت د جماعت حد د اعتکاف لپاره حد بس معتکف بار صحن کې ناشتي شي معتکف دنه په جمعات کې ناشتي شي که په یو ګوټ کې نورم بهتره ده یو څه په کې راځي د خلکو سره دیاسي عباس خبرې نه کوي که صد مسلې ته پوس کی کوي شي عالم نه ته مسلې ته پوس ته کوي شي بل یو کوه کس ته مسلې ته پوس ته کوي نو ودی کیږي چا دعا کوي ودی کی یا که بل فر ډاکټر ناس دي علماء کرام فرمایي یو کس راغی زه مریض يم جی تکلیف دی راته مالک شان دوی راته ولیکا او مې ګورا کتی شو دی ګوري خیر دی خو د جمعات د حد نه بار ته نه وځي او د جمعات حد هغه چې کوم لکی مونږ په 1000 روپیا څخه قضې پر جمعات حد دی دنه دا باقی بار سبیل او د خانه استنجاحانه بار زینا دا د جمعات د حد نه بار دی بغیر ضرورت نه بدی ته نه شي اکثر دا شوشي چې اعتکاف ولا اعتکاف تکینی خو بازي ناروا کار چې مکروه دی یا ممنوع دی دا کار بیا دوی اهتمام کوي نشه مشه کوي یا سیګریټ نسوار کوي نو اکثر په جمعات کیو کې جمعات کې نه دی بګاتا خو جمعات به حرمتي او بے ادبی ده قطعا من دي دا ځکه دا د الله کور دی الله په کور کې دا ګنده سیز نه دی کول پکار دیم باج خلک بیا دې لپاره بار ته وځي
ادي لپاره بار ته وتل بالکل جایز نه دي. کدی وته اعتکاف مات شو په د باندې اوس واجب شو چې اعتکاف دیو کی د رمضان نه بعد د روزي نسی د اعتکاف پکې دی به د اعتکاف کوي. بل یو مسله زموږ عموما ګرمي ده یو بل خلک یو تپوس کوي زه پکې لامبل شم کنه موسم ګرمي ده ګرمي مو شو زه پکې ولامبم نو د یخنۍ د حاصلولو لپاره د ګرمۍ د ختمولو لپاره لمبل دا په اعتکاف کې جایز نه دي ځکه دا په ضرورتو کې ناراضي دی په بار ته نه وځي د لمبلو لپاره. البته علماء کرام داګه لپاره یو طریقه کوي که خامخا ضرورت دی ګور الله پاک دا بنده دغه شانتي وخت دی ای په چې د ګرمي کې یو خلی به وي په دې خلو کې الله پاک ته وخت دی په دې کې دی الله ته ودرېږي دا د الله په دربار کې خپل ځان غورځول دي. سړی څنګه چې معصوم د مور په خپل کې خپل ځان غورځي او الله خپل مور ته جاړي پیسې غواړي یا بل چیز غواړي او په ځمکه کې رغړي نو غریب دې ته نه ګوري زما کپڑے ښکای شو په ما خولې را لې یا ز په نور پروت نه جاړي رغړي په ځمکه باندې دا د الله په دربار کې پریوتل دي او دا چې څومره انسان په خپل حالت کې الله پاک ته البته بیا علماء کرام یو طریقه خي که په دې طریقه یې وشي نو بیا خیر دی. طریقه صدا بشری تقاضی لذي او د سماعت ګلا دغه او د سماعت دوران پر روانه کې چې کوم تا ته اجازه ته کپړو د لری کول مطلب کمیس د لری کې یا د بنین لری کې د باتروم د تلو پورې او د سماعت یې زه تلو پورې دا لری کا ال د څنګه ورسي خلک او د سماعت د پاره خامخا ځان تقاضی لپاره چې ضرورت یې او برابرۍ کنه مدغه دوران کې کوم وخت تقاضا کوي او د سماعت کې د دوران کې بزان برابرواچی خیر دی خو د دې لپاره بس سیوایي ساریږي نه څنګه او د سماعت ضرورت برابر شو بدی به کمیز کپڑے چې وراوځي با بعض مسائل داسې دي چې مونږ په ځان پوه نه کو دومره بزان سخت تیر کو په وړه خبر زموږ اعتکاف مات شي. البته علماء کرام فرمایي که د لپاره د خوراک څاک دراوړلو څوک نه او یې په ګل کې مدای څوک نه چې ورګه د پلان کې خناس ته اعتکاف تا بچی شتنه څوک شتنه چې دله موږ اعتکاف خوراک څاک بوله موږ یو خبره دی اعتکاف ته څوک کې ناست کړي کې د کلی خلکو ما داسې لیدلې دي کلی خلک خپل منځ کې کینی او ځان نمبر مقرر کی ولومبه رو جماعت یو پښمنی زما بل وی زما او بل وی زما په خپل نشم کې ناشته دا په جماعت کې پښمنی کې ځان لیسه پیدا کوم الله باجر راکي خدمت بموشي اکرام مسلم بموشي او داغه په عبادتو کې بدی اجر مشي څه بدی بکوشي. نو له نگران فرمایي کې بل فرض چا راتلو دراوړلو څوک نه یا ذکر خلق نه راوړي ایو چې به خپل کار دی کوي نو بیا دې خیر دې د خپل خوراک د پارتلی راتلی شي لال دي شي خوراک دراوالي پښمنی رو جماعت دې ځان راوالي او راځي دې وکړي الته بغیر ضرورت نه زیات دي ساری کوشش دیو کې چې هغه ټیم دی الته ورزي چې د پته ای چې اوس پخلی تیار دی رو جماعت تیار دی یا پښمنی تیار دی. محترم بل خبره دا د نارینو مسله شو چې څه خبره به کې پاتې دا ځان بیا تاسو تاسو کوي چې بل مسله هغه د زنانو د پاره اعتکاف ده چې څنګه د زنانو په بازو عبادتو کې فرق دی عبادت بدل دي کنه بعضي عبادت بدني دي بعضي مالی دي ګوره زکات دي نو زنانم هم زکات جو عمر ورکی نارینه به هم د عمر ورکی صحیح ده کنه سلوته روپیا به زنانم ورکی نارینه به هم ورکی فرق نشته. یادارنګي کوم سوچو کو چې کله بدني عبادت راشي بدني عبادت بیا به کې فرق راځي
بدنی او مالی عبادت ته حج دی بدنی او مالی دواړه یو ځای دی نو نارینه یوازې دی دې تلی شي زنانه یوازې دا نه بځي اگر چې حج په فرض دی یوازې دا نه بځي د دویم محرم خرچه برداشت کوي شي بیا بځي که نشي برداشت کوي بیا به نه ځي په دې بیا فرض نه دی په خبره پوهېږئ دا قرانګي پرده ده د نارینه لپاره چې بدن مسله رااله بدني عبادت پرده بدني عبادت دی نو بیا جدا جدا د نارینه بدن نامنه د کونډې پورې ځان پټي دا کونډې و پټي دومره کم سے کم عورت ته د پټول لازمي دي او زنانه به سر نه د خپل پورې غون ځان پټي بدل څه کنه نو دا اعتکاف بدني عبادت دی د زنانه به جدای د نارینه به جدای نارینه به په مسجد کې کوي زنانه به په کورونو کې کوي ولې پدې کې پرده زیات ده پدې کې حیا زیات ده پدې کې امن زیات دی خبره پوهیږي پدې کې سړي امن زیات دی نو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دور کې بیبیانو امهات المؤمنین صحابیاتو اعتکاف مسجد کې کړي دي منه نه دی نبی اسلام دور د امن دور داغه نه بعد چې منځونه منشوي دي د زنانو لپاره بیا به اعتکاف ولې نه منع کیږي حضرت زبیر رضی الله تعالی خپل بیبي منع کوله چې جمعه ته مزه مانځله نبی اسلام دور نه بعد هغه منع نشوه خپل خاوند ته وی چې نبی اسلام یو کار نه منع کړی ته ولې منع کړي او هغه دا زمونږ د صحابي عمل چې دی دا سنت عمل دی دا باقاعده سنت دی امت د پاره نه منع کېدل یو پیرا په یو مانځه دوران کې د تیاری مونږ یا سحر یا د ماوځتنه پای کې دا زبیر رضی الله تعالی عنہ خپل بیبي ته پټ ناس دی او په تیار کې پیسې او د درې گزارونه سه وکړو بیا دې ته پټ په سبا بل ورځ باندې بیبي ته مسجد ته بند شو نتلا او ته وی ته ولې نه ځي ویجی اوس حالات بدل شو او حضرت عائشہ رضی الله عنها مور بیبي فرمائے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود وی حیات وی اوس وی نو دا کم حالت چره زنانه به جمعاتو نه منع کړي وی نه به پرې خوځي نو ما د عرض کو د زنانو لپاره په کور کې موږ دا زیات اولا او بهتر دی دی اجر د مان د جمع د مون زیات دی زنانه په کور کې په حیا او پرده کې وي دویم اعتکاف هم زنانه په کور کې کوي او زنانه په ډېر زیات آسان ده آسان بدیلا کور کې د یو ځای مختص کې چې دا د ما د اعتکاف ځای شو اکثر زنانه یو ځای کې موږ کوي عقد مقرر کوي کاغنی یو بل ځای د مقرر کی دا کمره د اعتکاف د پاره دا او ګډ په اعتکاف د پاره بس پای کې د اعتکاف د کینی او دا لازمي نه چې کټ الټي او کټ سميو په ډبل بیډ کې دی او یاد نه د دې لپاره شرایط نشته بس مګه کینی او په فون کې کینی او په کټ کې کینی یار خپل وکړه دا شرایط نشته او زنانه دی دا خپل حد د حدود نه بار د بغیر ضرورت نه نوځي بغیر ضرورت راغی نو کوي او علماء کرام ذکر کوي چې زنانه د کور مشره د اعتکاف ته کې ناستا او د دې زمواري د خپل انګیند ته کارونه کوي دا کارتو کا داتو کا خپل تقسیم کار د کور مشري کوي بعضي انګیند د کلی کور مشري خواخیان د کلی د کور مشري انګیند نه ور کوي ګوره ښا بوډې شو خپل بادشاہت او سلطنت د دې پلاس کی باید تکلف خواخیانی نو اې د اجازه ته خیر دی د کور کار د په تقسیم کار یا خودل یا نور څه کار سمولی هغه دې د پاره وتلی شي جایز دی د پاره نو محترم دا نه علاوه دی بارتا
چې څنګه نارینهو لپاره دي د حدود نه نه وځي دغه شان به زنانه د خپل حد نه بغیر ضرورت نه نه وځي او په دې کې زیات عبادت پکار دي الکان اکثر کینی یو آخري خبره کو بس الکان اکثر کینی اعتکاف ته دا د کچو ماشومانو کارونه نه دي یو خبره ده کوم هغه نوجوانان دي کینی چې هغه جذبه والی دا نه چې له کور کې تنشي یا اعتکاف د وکینو پیکیج بوالم میسجونو هم ډیر کې او فیسبوک هم ډیر ګوري او بس کوم هزار فور په برابرۍ پلار به نه قاریږي او مور به نه قاریږي غونډه په میږي پروا نشته دا د میچې ور پوهه خلکو لپاره دا عبادت دی چې پوهه خلک کینی یا دا کدا ناپوهه دي دا پوهه کیو کینې خیر دا داس کشران باندې کینی چې هغه اعتکاف د نور عام خراب کی یا اعتکاف مات کی الټا مونږ وایو نه زموږ ټول غار اخلاص شو او ټول غار خبند کړي تبعی ولا کړي نو پوهه کسان به اعتکاف ته کینی د خپل موبایل د استعمال نه د سوشل میډیا د فیسبوک د استعمال نه نور فضول کسی او غزل او نور داسې خبرې هغه اوریدل نه ځانو ساتي د قرآن تلاوت بهترین عمل ذکر اذکار بهترین عمل که قرآن تلاوت نیک له قرآن نه ورځي نفلونه دې کوي استغفار دې وي ذکر اذکار دې کوي او دعاګانې دې کوي دا بس دا کافي دي البته سیک نه سکانه کوي زده کوي د چا نه پوهه عالم نه پوهه کس نه نو زده کوي شي خیر دی یا خپل منځ کې راټول شي لکه څنګه چې فضایل اعمال درسي دې ته کېناستی شي بیان کیږي د عالم یا د بل څه اصلاحي بیان کیږي هغه ته کېناستی شي دا من نه دي بعض کس دلته درس کیږي دیش ته زو لاړ شي اعتکاف شه ته دن نګینی نه دې ته ناشته ولا بهتر د کې دي نه دا د خیر ور کوي الله رب العزت موږ تاسو به خبرو باندې عمل نصیب کړي